डिस्ट्रिक्ट मरदान के अलहमदुल्ला जमा सालाना 400 टारगेट ते 400 व्हीलचेयर हर काल वर्कम स्पेशल पर्सन जी जमुग माशाल्लाह मरदान के खुद मुख्तार तंजीम चिकम दे आगा हर जुमा प्रैक्टिस होमवर्क स्पॉट हवाले सरा इत व्हील चेयर मसाले या दुकान से मसाले मतलब बस ही नहीं आगू तुम दुकान हम को लाओ आओ जी उमंगा जमुग खुद मुख्तार तंजीम बराए खसूसी अपराध जमुग खपल चिकम दे तंजीम दे देखना लोड सर जमुगा खपल दफ्तर दे और कम किस्म मजूरान में मुंग सर रबी तकूली शी मुंग चिकम दे द कपड़ों द गंडलू चल जाए जिनको ता लकानो तखायू और द कॉस्मेटिक्स चिकम दे कम सी सीजन दिया कम तैयार हो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम तासुर उस्तास उमर गया जानस खान देवा के गोर तासुर मर्दान आवाज़ नन पर मर्दान के हम दागशन ते प्राणस्त पाए कि डेर खलक जकम दर अगली दी वाड़ा वाड़ा खपल द पख्तो पर मशहर के जकम दे वाड़ा वाड़ा के बिना दुकान हम लगी दे पाए कि आर यो खपल खपल मशहूर जगह ने कहीं रासरा चिकम दे हम मजूरान द दुई लेडीज दी हम चिकम दे मर्दान दे तपोसुना कहूँ चेरा द लासो कम गुलकारी द लासो कम सीजन दी आ हम चिकम दे दुई जोड़े और सर चिकम दे प्राणस्त हर सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम تاسو فلاسو سیزونه جوړوي جی ز پلاسو جول ارتفیشل جولری جوړم ما کی ز هر سره جوړم کی ز لا کټه بریسلټه جمکه هر سره کی جوړم او دین علاوه تاسو رچ کم نور کم سیزونه شي چاغه تاسو ریپیر کولې شي اغه مون خړم به مون ویل چیر ریپیر کوم ته مون ته تنظیم چي دغه خود مختار تنظیم برای خصوصي افراد دي اور زمون په سنټر کی چې کم دی اغه سلای خیم هم جوړم اور مطلب ایک مونږ کڑھائی سلائی ہر یو چیز ایت کی مونږ خایو پای کی زمونږ ورک شاپ ہم دے ویل چیئر والا آو جی بل ہم دا پختون کم نور دسے مازوران راضی تا سو تو چیئر ورک ول شیخ پل ٹیم نا آو جی زمونږ ماشاءاللہ مردان کی خود مختار تنظیم چکم دے آغا ہر جمعہ پریکٹس ہوم ورک سپورٹ حوالے سرا او غوی ہر کم سپیشل پرسم اغوی مون وینو مونږ تک دم خپل کارڈ ورکو ایت ویل چیئر مسئلے یا غوی دکان سے مسئلے مطلب بس ہی نہیں اغوی تم دکان ہم کو لاو ویل چیئر ہم ورکو ایت ہر قسم ہیلپ مونږ سره کو سره جن کو تا مونږ سلائی مشین ہوم ورکو دین اللہ تا سوچ کم دے کم کانٹیکٹ نمبر اشتہ چتا سر رابطہ ساتھی زم خوڑو میں پدے رشتہ ہارن ٹول باندې زم کانٹیکٹ نمبر اشتہ دے مون سره سپیشل پرسن ٹول رابطہ کول شی اگر مردان کی کدا مردان نه علاوہ باہر ام دینو عام سر رابطہ کول شی زم ٹیم ترات لے شی تاسو ٹیم مشر ہمشتا او جی اسادر صاحب سجاد سر دے ایو جہان مننا السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه رو رخی تاسو خیر خیر دې صحت کم سے تعلق ساتي مون مردان سره تعلق ساتي دا نه چې کوم غونډه شه پدې کې تاسو سره ریپیر کوي هم مون خو بس لګي دا دغه جوړو زنجیر جوړو والي دې خپل دغه سره مدد کو او جی بل خبر کر کم اکثر نور د سمازوران راځي هغه تاسو تاسو اونر خو دل شي یا چې کوم دغه په یو سکه مشغولي او خپل ډیپریشن بیمار نه بچي او جی او مونږ زمونږ خود مختار تنظیم برای خصوصي افراد زمونږ خپل چکم دي تنظیم دي د کینال روډ سره زمونږ خپل دفتر دي او کم قسم مزورانو موږ سره رابطه کولی شي مونږ چکم دي د کپړو د ګنڈلو چل دي جنکو ته لکانو ته خایو او د کاسمیټکس چکم دي کم سی سیزن دي هغه مونږ تیارو سیده مننه سلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله څنګه رو رخی خیر دي جی سلام دي اما محمد عمر نوم دی رور الان کی کم تاسو خپل دا خپل مازوره او تاسو چې کم د سه هنر داسې زدا کړی دی چې به نور ته هم خودلې شي زمونږ الحمدلله ټیلر چې کم دا زمون خپل هنر دی او دا د نور ډیسیبل پرسن د پاره چې کم دین او دا مو خودلې شو غی تخایل شو او دې سره سره زمونږ چې کم دا سټایل لګی دی لري په دې کې زمونږ سره چې کم ډیسیبل لیډی کم پرسن دی دا غی د پاره زمونږ په کینال لوډ باندې یو ویکیشنل سنټر دی پاره کې مونږ د 6 منډ په یو ویکیشنل کلو کړی دی پاره کې مونږ کم فیمیل دی نو هغه ته د شپږ میاشتې د ټیلرینګ کورس او د میک اپ چې کم دی دا کورس دا مونږ شپږ میاشتې کې فری اپ کاست خایو ابل هم دا پښتنه کول اکثر چې کم دا مزدوران ډیرو دل په معاشر کې وي خبر پښتنه په ځنګ مردان کې ډیر زیات دي هغه لسته کول څه پکای سو اونر زده کې چې هغه په هغه باندې مشغول هم بالکل بالکل دا صحیح خبر ده د تعلیم سره سره چې کم زمونږ په خبر پښتونخوا کې تعلیم ته سره سره چې کم دین او هنر ډیر زیات ضروری دي ولې چې تعلیم باندې هر دی کې د نوکرې امکان یا کې دي شي یا نشي کې دي او هنر داسې سیس دي چې دا هر ټیم انسان سره په لاس کې نو په دې باندې هغه خپل ژوندۍ چې دا په سکون سره تیرول شي بل په پښتونخوا سره دا کوم زمونږ په خبر پښتونخوا کې مزدوران ډیر غیر د یاړي او نور څه کار نشي کولې دا سې کم هنر دی دا سې کم ډیپټي چاوي هم کولې شي
پیر ودا خپل کوستن دی چې کم داسي زین دی چې هغه د ناستی دی هغه دا ولر نه د منډ نه نه پدې کې بس لومبي تعلیم دی چې کم اس کم چې یو انسان دی چې له سمو پورې تعلیم وکینو هغه ته داسي یو سیټ ملاوي دی چې هغه پاغه باندې منشیتوب کول شي بل داسي ټیبل مینی کول شي چې داسي هغه پازي ناستی او کول شي او بل دی سره اونر د هر سنه زیات ضروری دی پدې کې او د غونډنه خو اونر چې کم دی نو هغه بیا ټیلری دا مننه یو جهان آج جی تو تاسو وکړل چې منګه د ټولنه هم دغه ته پښتنو کول دی چې یاره د مازورانو هم داسې کار کوي چې اکثر وایي څوک دیاړي شي څوک مزدوري شي کوي د لاس هنر هم چې کوم دوی زده کولی شي دوی ته هم دا شنه کرن ملويږي هغه چې کوم دوی د پیټ سره هم موجود دي. سلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه ورو رخی؟ خیر دی شکر. کوم ځای تعلق ساتي؟ زما نوم سجاد احمد دی، خود مختار تنظیم برای خصوصی افراد صدر یم، کینال روډ یونیورسيټي کالونی مردان سره تعلق ساتم. بله پښتنم دا کول اکثر زنګ پر خبر په نخوا بیا په مردان کې خاص کر ډیر زیات مازوران دي هغه چې کم ډیر زیات دغه نه بچت لګا اوس چې کم د چیر سوس نه کیږي هغه ته سایکل خمه خپه کاری هغه ان کې تاسو ته ورکول شي ویل چیر پر ډیسټریک مردان کې الحمدلله زما سالانه 400 ټارګټ ته 400 ویل چیر ز هر کال ورکوم سپیشل پرسن ته چې کم د زکات مستحق وي کم نیډي فیفلی هغه ته مونږ ورکو سره د دې ویل چیر یو دي ورکول نه دي ویل چیر هو عام انسان ورکول شي هغه سره مونږ ټرین کوو چې ویل چیر به څنګه چلے دی کې څه پارټس خراب شي هغه څه بس کې د دې سره سره مونږ خپل په دفتر کې د دې لپاره یو ورکشاپ کولو کړی دی چې هغه کې مونږ سمرا یو مونږ ډیسټریکټ مردان سره خو اوورال پاکستان کې سمرا سپیشل پرسن دی هغه ویل چیر کې څه قسم مرامت را دي هم پری اپ کاسټ کوو. بله دا پښتنه کو سر زنګ مزور کسان یار ودي دیاړنی شکو دی مزور شکولې هغه ته صد سي اونر پکاله چې هغه په کور کې هم مزور پي یا چې کوم د بهر لاشي هغه ډیوټي هم کولای شي. स्पेशल पर्सन दपारा मुंग वो वोकेशनल सेंटर को लोकड़े दे पाम रूटीन की वो गोर को यो दुकान तो मजूर का स्वर छी नई छी दे माल कार नहीं छी कोले दे तब संग चलो खेम न अगन एक्सेप्ट कही दे दपारा मुंग वोकेशनल सेंटर को लोकड़े दे अगे की मुंग सरा मेल फीमेल मेजोरिटी माइनॉरिटी हर किस्म कस मुंग सरा एडमिशन प्री ऑफ कास्ट अगर सी छी अगे तो मुंग पे दे के सलूर कोर्स न कहूँ ब्यूटिशियन वत पके खयू टेलरी पके वत खयू द व्हील चेयर रिपेयरिंग वत खयू और दा चिकम ज्वेलरी जुड़ी की शाता दा पके मुंग वत खयू زمونګه دا اوفیس چې کوم لوکیشن دی یونیورسيټي کالونی کینال روډ مردان نز مردان بوت سپورت کمپلیکس ته مخامخ. بل پښتندا کړ دا پرانځ یوازې مردان کې کې پنور خارو کې همشته دا صرف مردان کې مونږ اب تی مدد اپ یو رمازور د پاره داس یو هغه شروع کړی دی یو پروګرام چې اغي ته کم قسم ضرورت وي سشي ضرورت وي نو اغي د بهر لاهور ته یا پېښور ته د اغي د تک منی د سپیشل پرسن خو اس مغد د کور نه وتل ډیر مشکل دي بیا چې د اغه ویل چیر خراب شي د اغه ویل چیر یو بیرنګ خراب شي نه اغه په غزه کې بس مقید شو نو زمونږ چې کم مشن دی مونږ سپیشل پرسن د کورونو نه را بار کو یعنی د کېد نه آزادو یو جهان مننه آج استاد تو قتل پدا غونټه کې هم مثلا مازوران او غوی دا خبر هم کې چیرې یواز کم د مازور پدا کې چا کور کې هم دا شانتي ناسي یا کور کې هم دا شانتي پروت نه د دې نه علاوه چې کم دا غوی هم هنر ورکول شي فری سایکل هم ورکول شي بل په معاشر کې چمنګ ګور زمنګ د لاس هنر دا ډېر هم زیات شوی دی هغه چې کم د پری هم دی ورکول شي صدر صاحب چې کم د کم کارټک نمبر تازه تپسکین کاری پدی ورته هم رابطه کولای شي.